د کرکټ مینوالو په سلامونو مو هر کلی کوو. په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. د کرکټ مینوالو کوم چیرته تر اوسه پورې زموږ د کرکټ چینل افغان کرکټ اپډیټ نوی سبسکرایب کړی، نو همدا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو د کرکټ له تازه او جالب خبرونو خبر شئ. د کرکټ مینوالو موږ تل کوښښ کوو تر څو تاسو د کرکټ اړوند تازه او جالب خبرونه په خپل وخت نشر ته وسپارو تر څو ستاسو د کرکټ تنده پرې خړوبه شي. د کرکټ مینوالو نن درته د هندوستان د کرکټ ملي لوبډلې افسانوي کرکټر ایم ایس جوني په اړه دا خبر لرو. خبر را سره تر پایه پورې وګورئ. کرکټ مینوالو، د آی سی سی لخوا تر سره کېدونکي هر کپ د هغې اتلولي ګټل دا د هر چا د وس خبره نه ده، خو د هندوستان د کرکټ ملي لوبډلې دغه افسانوي کرکټر ایم ایس جوني دا په خپل ژوند کې ممکن کړی دی. نوموړی یوازینی لوبډل مشر دی چې د آی سی سی لخوا تر سره شوې هره ټرافي یو ځل ګټلې. هغه که شل اوریز نړیوال جام دی، هغه که 500 اوریز نړیوال جام دی، هغه که ایشیا کپ دی، او هغه که چیمپیون ټرافي ده. د دې تر څنګ نوموړي 100 ځله د آی پی ایل اتلولي هم ګټلې ده، او په خپلې لوبډل مشرۍ کې تر 100 ډېرې بریاوې خپلې کړې دي. د کرکټ مینوالو، ایم ایس ډونی مخکې تر دې چې کرکټ ته راشي یو ګول کیپر و د فوټبال په لوبه کې، خو وروسته د یو محلي روزونکي خوښ شولو هغه کرکټ ته راوستلو. په کرکټ کې بیا نن دې مقام ته ورسېدلو چې ټوله نړۍ پرې حساب کوي. د کرکټ مینوالو، ایم ایس ډونی د سړو دماغو درلودونکی لوبغاړی دی چې تل یې ښه پرېکړې کړي دي، خو دا څو میاشتې کېږي چې نوموړی له کرکټ څخه لرې پاتې شوی دی، او لرېوالی یې په تیر نړیوال جام کې د نیوزیلینډ په وړاندې خپله لوبډله بریا ته نه رسول په ګوته کېږي. خو هلته هم نوموړي خپله ښه خواري وکړه، خو دا چې قسمت او سیاري ونه کړله نیوزیلینډ ته نیمه پای لوبه وبایلله. خو بیا هم د کرکټ مینوال د نوموړي راتګ ته سترګې په لار دي، خو د هندوستان کرکټ بورډ تر اوسه پورې د نوموړي په اړه هیڅ نه دي ویلي چې آیا نوموړي ته به په ایشیا کپ او 20 اوریز نړیوال جام کې د لوبېدو موقعه ورکړي او که نه، خو دا پرېکړه به وخت کوي. خو د کرکټ اکثره څارونکي وایي چې د ایم ایس ډونی په حق کې دا ظلم دی چې هغه پرته له دې نه چې په خپله استعفا وغواړي هغه استعفا ته اړ کړی شي، ځکه د کرکټ اکثره څارونکي وایي چې ایم ایس ډونی لا نور کرکټ هم کولی شي. خو دا معلومه نه ده چې آیا نوموړي ته به د هندوستان کرکټ بورډ لخوا چانس ورکول شي او که نه. د کرکټ د نورو تازه معلوماتو ترلاسه کولو لپاره له موږ سره اوسئ. مننه.